مخکې له دې چې ویډیو ته لاړ شو له تاسو څخه هیله کوم چې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. نو د سبسکرایب کولو لپاره به لومړی راشئ د سره بټنه سبسکرایب به کلیک کړئ، له هغه وروسته به د بیل نشان کلیک کړئ یا د زنګ نشان، بیا به آل یا ټول انتخاب کړئ. زموږ د ویډیوګانو نشریدو سره به تاسو ته خبروای درشي. جزاک الله خیر. مبارز وروره السلام علیکم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. قدرمن مبین صاحب، قاري صاحب او ټولو ته چې زما اواز دا اوس اوري که هر ځای کې دي، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام. یوه پوښتنه دی، البته تبصره غوندې پوښتنه ده، نو دغسې دی کېدای شي ستاسو یو څه د دغه نه لږ خلاف وي د بایډن د موضوع نه، خو بیا هم لینک لري. نو دا باندې کوو چې لایف خپرونې ته بیرته راشي تر څو د خلکو سوالونو ته جواب وایي. مهرباني. او نو قاري صاحب نه زما دا سوال و چې د ملت خلک په عمومي صورت باندې د ورځو کې د یوې خوا نه تمه ډېره زیاته شوې ده چې خدای دې ارامي راولي، اسلامي نظام د خدای حاکم کړي، او د بلې خوا نه مایوسه شوي دي. ځکه مایوسه شوي دي چې تقریبا دا وضعیت ډېر اوږد شو، د سولې خبرې مو اوږدې شوې. اگر که په لومړي پړاو کې ډېره ښه مثبته نتیجه ورکړه چې هغه د اشغال د خاتمې په هکله باندې و، خو په دا وروستیو پړاوونو کې څنګه چې تمه وه دغه خلاف ډېرې سستې روانې دي. نو خلک حتی په دې وضعیت کې دي، په دې ویره کې دي چې کېدای شي کلونه کلونه داسې دوام وکړي، یعنې 1 کال 2 کاله 3 5 کاله کېدای شي دا وضعیت همدغسې روان وي، نو وال به نه ترې معلومېږي. نو په دې هکله داسې څه خوشبیني شته په نږدې وخت کې، لکه 4 میاشتو کې، 6 میاشتو کې، یا د 1 کال کې؟ ځکه هغلته امریکا حکومت هم تغییر شو، دلته د طالبانو د اوسني تېر 15 بندیان هم خوشې شول، نو دا سیستم بدل شوی دی. عمومي وضعیتونه په ټولو برخو کې چې داخل عوامل دي ټولو کې تغییرات راغلي، خو دا وضعیت د جنګ او د سولې همدغسې روان دی. د لومړي تړون د قطر دوحې نه وروسته همدغسې تقریبا په یوه لیول روان دی. نو څه خوشبیني شته ده چې دا به څه وشي؟ که اسلامي امارت څه پلان لري که دا وضعیت همداسې دوام وکړي، د سولې خبرې کې خنډونه دولت جوړوي، نو دوی به همداسې ورسره روان وي که به څنګه چې دې جوړوي؟ هیله ده چې زما پوښتنه مې اخیستې، رانه اوږده شوه، ګډوډ هم شوه، نو هیله ده چې مبارز وروره ما مخکې یو وخت په ټویټر هم دا خبره لیکلې وه چې امریکایان یا د کابل اداره یا د امریکایانو مزدوران که دا فکر کوي چې افغانان هم د فلسطینیانو په څېر 15 کاله یا 80 کاله به دوی د مذاکراتو په موږ وغولو او د دوی مقاومت او د دوی جهاد مبارزه به موږ ماته کړو، نو دا فکر دوی خطا شوي دي په دې خپل فکر کې. موږ مذاکراتو ته او تفاهم ته وخت ورکوو، موقت وخت. موږ تر ابده پورې په مذاکراتو اتکا نه لرو. امریکایانو سره اسلامي امارت تړون کړی دا، د تړون تر اخري ورځې پورې چې راتلونکي مۍ میاشت ده، د هغې پورې به ټول امریکایان د افغانستان نه ووځي. کله چې امریکایان د افغانستان نه ووتل، تاسې بهتر پوهېږئ چې دلته بیا نو څه باید وشي او څه به کېږي، څه به پېښېږي. دا جنګ دوام نه شي کولی. دا خلک د جنګ تاب نه لري، د جنګ مورال نه لري. دا چې دا اوس جنګ کوي هم د امریکایانو د انګریزانو په مټو یې کوي. انګریزان د مۍ په میاشت کې د افغانستان نه وځي، که نه وځي بیا هم د دوی سره جنګ یو طرفه کېږي، په دوی بریدونه پیلېږي، او موږ دا جهاد مبارزه تر هغه وخته پورې کوو تر څو چې اشغالګر د دې خاورې نه وشړو. او کوم سیټاپ چې اشغالګرو راوړی دی، د اشغالګرو په مټو دلته ولاړ دی، د اشغالګرو په تېښته هغه په خپله په اتومات ډول د منځه ځي. تاسې اوس وینئ دغه ټامیان په دې پوه شوي دي چې دوی راتلونکی د خطر سره مخ ده او دوی راتلونکی د مرګ ده. تاسې دا اوس خبرونه وینئ چې د افغانستان نه دوی ډالر او قیمتي شیان باسي، دوی لګیا دي عملا مصروف د افغانستان نه دوی ډالر وباسي، پیسې وباسي او سره زر او نور قیمتي شیان باسي، ځکه دوی تېښتې ته ځان اماده کوي. دوی اشرف غني د پی پی ایس هغه چې د مشر چې هغه د کرزي د نړیوال هوایي ډګر مشر مقرر کړو، دا د څه دپاره؟ دا د همدې دپاره چې دوی ځان ته لارې ګوري. قاري صاحب محترم، یو بل شي ته هم که لږه اشاره وکړو، سوال د کېدای شي سایلین دلته سوالونه کې راځي نورو خواو ته وړي. د پاتې بندیانو موضوع چې په تړون کې له امریکایانو سره شوی ده، پاتې نور بندیان باید په دغه موده کې خوشي شوی وای، خو بلې خواته د کابل ګوډاګۍ اداره د اعدام خبرې کوي، د بندیانو د وژلو خبرې کوي. نن هم داسې ګنګوسه وه، د دروغو ګنګوسه وه چې څه بندیان اعدام شوي دي. که چېرته دوی بندیان اعدام کړي، غبرګون به مو څه وي؟
مبین صاحب بندیان دوی نشي اعدامولی. د کابل اداره چې د کابل ادارې هر څه د انګریزانو په واک کې دي، د انګریزانو په لاس کې دي. انګریزان دوی که ډېر خټکونه ووهي اخري د انګریز اخري پرېکړه د امریکایي سفیر او د سکاټ میلر او د خلیزات په لاس کې ده. تاسې ولیدل دا شاید دا کار دوی نشي کولی، او که چېرته ویې کړو نو خو بد عواقب به یې وویني، که چېرته ویې کړو خو بد نتایج به یې وویني. د موږ د بندیانو د اعدام په صورت کې دوی ته مخکې هم موږ سزا ورکړې ده، دوی ته مخکې هم موږ عملا ښیلې ده چې موږ د غورو پرو خلک نه یو، موږ د هوایي اختارونو خلک نه یو. موږ په عمل کې تاسو ته مخکې هم څرګنده کړې ده، وروسته به هم درته څرګنده کړو انشاءالله. بالکل. بل دغه بل ورور د مهرباني سامي افغان مهرباني وکړه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د لایف ټول ګډونوال ته سلامونه وړاندې کوم، بالخصوص جنرال مبین صاحب او قاري صاحب. قاري صاحب سوال زما دغه و چې د امریکا نوی ولسمشر جو بایدن چې انتخاب شوی دی، د کابل ادارې ډیره تمه ورته درلوده چې ګواکې دوی دلته پاتې شي، نو آیا دوی به په دغه تمه کې بریالي شي او ناهیلي به پاتې شي؟ په دې اړه که څه وضاحت تاسو موږ ته راکړئ. قاري صاحب محترم غږ مشته د سامي افغان ورور په سوال زه خو پوه نه شولم. قاري صاحب بیا قطع شو. سامي افغان ته د که سوال دوباره وکړي نو زه به قاري صاحب نه راواخلم انشاءالله. غږ مې درځي مبین صاحب؟ غږ دې راځي خو سوال ته زه متوجه نه وم، مهرباني وکړئ. سوال مې دغه و چې د امریکا نوی ولسمشر جو بایدن چې انتخاب شو، د کابل ادارې ډېرې هیلې دغه ولې چې دوی دلته پاتې شي او دوی پر خپل واک باندې واکمن پاتې شي د کابل اداره. آیا دوی به په دغه هیلې کې بریالي شي که به بیرته ناهیلي پاتې شي د جو بایدن په انتخاب سره؟ نو جو بایدن انتخاب سره خو هغه د تاسو که چېرته د هغوی د بهرنیو چارو وزیر او د دفاع د وزیر خبرې اورېدلې وي نو 100 په 100 کې هغوی جواب ورکړي. د امریکا د دفاع وزیر وایي چې موږ اوږدې جګړې ختموو. افغانستان جګړه یو له اوږدو ترونو جګړې د امریکا دپاره، امریکا په خپل تاریخ کې له 6 او 7 کالو نه زیاته جګړه نه ده کړې. دا د یو د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې موږ تړون بیا له سره ګورو، د تړون د لغوه خبرې او که تړون لغوه شو نو دا د امریکانو په زیان ده. موږ الحمدلله تاسو ته ښه معلوم د افغانان د خپلې خاورې نه د دفاع ښه کافي تجربه هم لري او ښه پیاوړي دي او هر وخت له دې ملک نه دفاع کړې ده. نو بیا خو موږ د جګړې ته بیا مجبور یو تر څو خپل د وطن نه دفاع وکړو. دا وطن په موږ حق لري. دلته اشغال د هر څوک کولی شي خپل له کور، خپل له وطن، خپل ټاټوبې نه دفاع وکړي. د امریکا حکومت تقریبا د 100 په 100 کې د کابل ګوډاګۍ ادارې ته جواب ورکړی، ځکه خو د دوی غوږونه مړه دي. هغوی ورته ویلي چې موږ جګړې ختموو، موږ طالبانو سره تړون ته ژمن یو. بل د زلمي خلیلزاد بیا ټاکنه د هغه د وخت موده غځول د جو بایدن لخوا نه دا ښیي چې